غريب وي ته وګوره کا تاسو غریب سره کور پیسې نشته هلو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تله مو افیس ته موبایل کرا سے چارج ختم شو چارجر نه بور پات شو بس ټیم را ونه نه تیر دوس واپس را نه کور ته ځوان للی دی فوټبال اوخ څه شي نور فوټبال دا ته د فوټبال دی شو دا شي ولي دا فوټبال دی راځي چې فوټبال کو شي شي خپل کار نه راځه ګول کو دا کوته دا کوته شیشو لی دا کوته شیشو لی اوره دا شیشان دیو ماته کلی دا چا ماته کلی دا چا دا ته شاټو نه پکې تړي ور وکنه تیز باندې واره روسه کوی الله څنګه را بس مازیګری شو دا د مرغو د اوازونه دی دی ونی نه راخیږي بس اوس د ابرار غلی ویټ کوم ابرار غلم را روان دی بیا د خیر سره مونږ چرته چکر پلان دی پلان خو زه چا ابرار غلی راشي هغه باندې بیا ډیسکشن وکړو لار مې ته ولاړ او مال راځي چې مارکیټ ته لاړ شو چې بہت خو نه ده مونږ ستاند دی ځان هغه جمعه ته دی اوس مارکیټ ته ځم زه ور لږه راوړم مونږ نه بعد نه وکړم زه مارکیټ ته رانم پلار له بچاټ پسې خو هغه ابرار ګلم دا دی راورسېدل دلته را لنډ کې اوس هم دلته به ورته اوس ویټه وکړم بیا به کور ته ځم او بیا به راځم جبار خان ګرې خواله ور شروع کړو السلام علیکم شیخا افغانی برگر روٹی نا دفتن روٹی نے واپس روٹی بند اوس برگر خوراک لنے گرمائش لراغل واسی نشو ودری دے یار یو رول براوان ظالما نمازان لے رول مور رواغ سو دے خوراک تک ودی پکے ہوئے چنگا رو رسی دے بس درہ نو کرا رنو بخے رنو بے صحیح جوڑی براو او دا خور سر زما جانا نو براغل لے دے سنگ میں چل لیا گئی تو خود اسی سور نشنا لے راکھ دے تو میں بس پتا لے دے کې نه دي دلته خسته ګرم ناس وو را پام څول مې را خو او کنه پر اوا شې نه خلک ته خلک اورو په اړه ته ویډیو غاڼه ویډیو غاڼه زه ته سپاکو دې ته ګوره هغه د جان ماس پرو د مخامخې او ګوره د سلې دلته دا بل مازه د اوس چې نجیب راتلو دلته دغه ته وشو و تا دونو تیزه تیزه و خاندو رو تیزه و خاندو او دست ماتی که ورچا او دست و خاندو او دست مزدوره ای نراله ساره توری او والی توری او والی راله ساره جیکټ واچو لکه بر یخنی ده نشته یخنی واچو یخنی ده سیریس بار زو بر یخنی ده د دې یخنی نه کیږي الکو غره به پروست خپای واچو خپو مسا د دې چی تا چلی صحیح ده ما هغه ستا په مخ کې زه یم به ته ځخ بنو غواړم ها چار طرف وانه سه بایک ده ده ابرار کین ډرایور شي ولدا یو ځین بس روٹی موٹی مو خوڑا لاؤز دسی رہو ہے تو مرکز ترا لکوی ٹاٹی لہ سلتا با کاوا ماو اسکو رازی ابید با لگو ٹنگو ابید تا دکان کلے رازی کلے
عبید بلک وټنګونو راځي ځوانان دی راغلی دی داز اسلام آباد ته وې داز اسلام آباد کې نه ګرځو چرته په چکر مونږ تقریبا 45 میاشتې پہلا دا پلان جوړ کړو چې دی ول زمونږ یو ځای موشي به وسلې ریزو کشمیر ته په چکر باندې کشمیر ته په چکر جو هفته و تیرو اغه نه رورو پلان راکم جو سواد ته شی جوړ شو سواد نه دالې اوس به دلته ریخانان را لسواد پلان کینسل کو او را لوسو چې سبا مری ته جو غریب سے کور پیسے پٹے دیتا بدل کو خالی لڑو کو لڑو گورے لڑو خوان نہ کہیں برگر برگر تکڑے دی یار ابراہر چلور واپس روا بھائی بل اور تکی بدل تر اور رو دے روا سے روشت بے بے روس پیدل خود دې زنه روا نه کیږي دا وګوره موږ په ګټلو کې رالو دا چلی وو برګر دې موږ نور کوو نه به موږ سره کوو برګر روا دې نه جیبا کو نور دې وکړه لګوره خیر دې نه دا برګر یې ولو مې نور موږ نه کوو نه ګټل نور څنګه لړو مې نه شي هغه ټونو کو داغه غره هغه به موږ بس رسیدلی ټول مون نه نه برګر برګر اول په برګر اول برګر پیسې راو نه جیبا نجیبا لڑو ہونے کی گورے دا مو اور دا گرا دا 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 بی تولا پ گرا سنور والے پ کورے اک سرتی دے دا دی نا دا مارا شی گڑ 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 وڑی دو مان گڑ وڑی کی بنے چوری دی پ کورے چوری چرم والے لڑو لبے ورس تیرا سے ٹگی وکلے لو سو گورے خالی زما دے دی تی کی دے دی دوان دا پ کور دی خون کئی کو نہ کئی دا دل ورس سٹنگان ام دی بچیا سٹنگان کی مم تے خیر اسا ہو گٹو او دا پ کی وی توڑا پاتی شو میں راضی جو سی دی مار کر اس بان پیرا بے توڑا پاتی شو خ لڑو میں چم روان دے زمن گاڑر امرا لڑر مرکل لانڑ یخنی ہے السلام علیکم خیر ساڈا رور سے دا میچ دے دا فائنل میچ دے دا چاو گٹو بس بل باغا ور کئی اللہ دے خیر کئی نجیبا جان ساتا گورے برگری خبر برگرو خردا ڈیر خوب خان کے بس دا زمونږ غوښته نه بس واړو د شنو ویډیو بس ختم کو نجیب خان نن راز اور ډیر زیاته ونه کو یار زیاته کو زیاته نو ور مې چونه مغو بیل او پیسې منګور پیسې منګور بیا بس سکه دا دې درېنی مې بجې نو از زه خوب چنو دي کې ومه زو کو دا ور مې زو صحیح ده کار صحیح ده کار مونږ شم خوب نه راځي او سبا به خیره سمري ته زمري ته پلان دې جزی ان شاء اللہ ببل ویڈیو کو ملا بھی بلا کہنا سبانی ویڈیو کو ملا بھی ٹاٹا پکڑا